افغانستان زنده میماند، افغانستان باقی میماند. سلامونه میمونه استاسو ور قاسم صافی ما په سکرین باندې بتاست غاړې ښکاری غاړې نه د امریکای دی نه د جاپان دی نه د کینیډا دی او نه د لندن دی افغانستان دا غاړه د اغه غریب ملک ته چی په اغه کې 50% نه زیات ماشومان چې دی غیې یتیمانان دي دا غاړه د اغه ملک ته چې دی 35-40 سال په جنگونو کې تیر کړل دا غاړه د اغه مظلوم ملک ته چې ډیر سلويخ کال په 52 ملکونو زمونه وکړل او د غې باوجود هم په یو کال کې دغه ملک دومره ترقی وکړل چې دا سه غاړه تیار کړل چې د اغه شمار د دنیا په 1 نمبر غاړو کې کیږي افغانستان ډیر زیات په فخر سره یم چې دغه غاړې د پښتون مل غاړې دي په دغه غاړې باندې لیکلي دي میډ ان افغانستان یہ فتنه و شر کے پروردہ تخریب کے سامان لا کرے ہم بزم سجانے والے ہیں ہم بزم سجا کر دم لیں گے یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہم جا کر دم لیں گے اس دیش کے ذرے ذرے کو ہم اپنے خون سے سینچیں گے اللہ کی قسم اس دھرتی کو گلزار بنا کر دم لیں گے جس خونی شہیدہ سے اب تک زه ډیر زیات په فخر سره یم زه ډیر زیات په ویاړ سره یم چې زما مسلمان ملک زما پښتون ملک دومره ترقی وکړله چې د دنیا 1 نمبر گاډی جوړ کو او هم په داسې حالاتو کې چې توبې وباسه که بیا راشو د پاکستان خبرو کو نو د پاکستان د ازادي 75 سالو شو په دې 75 سال کې اوسه فورې د پاکستان یو شهري تم د پاکستان یو کستم د اجازت نشته دی چې هغه خپل ګاډی تیار کړي هغه خپل لانچ کړي پاکستان سره داسې ډېر ډېر ټیلنټډ خلک راغلي دي ښه ذهنونو والا خلک راغلي دي ښه خو هنرمند خلک راغلي دي هو هغه خلک د دې نه ضایع شي ولې چې دوی هغې ته فیسلټیز نه ورکوي دوی هغوی ته اجازت نه ورکوي ولې چې دا غلامان دي د دې سوچنې چې کوم دي هغه غلامان دي افغانستان کو په یو کال کې دومره ترقی وکړله نو هغې چې کوم دی نه یې مخکې غلامي منلې ده او نه یې اوس مني نو زه بیا هم خپلو پښتنو افغانیانو وروڼو ته ډېره ډېره مبارکي ورکوم ولې چې دا ډېره زیاته غټه خبره ده ډېره زیاته د خوشحالۍ خبره ده وړه خبره نه ده